बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नन زموږ چې موږ لیکچر دی هغه د انورس اف میټرکس نن به موږ په دې لیکچر کې د انورس اف میټرکس په اړه خبرې کوو او انورس اف میټرکس څه ته وایي انورس اف میټرکس کې څه وي راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم د انورس اف میټرکس inverse of matrix then inverse of a matrix like the reciprocal of a number inverse of matrix د سره لکه څنګه د یو نمبر reciprocal وي reciprocal څه مطلب دلته زموږ سره یو 5 نمبر دی او هغه چې کوم reciprocal دی هغه دی 1/5 لکه څنګه په فزیکس کې د ټایم پیریډ کوم reciprocal دی هغه دی فریکوینسي لکه دا رنګ هم یعنی د یو نمبر یو reciprocal وي لکه څنګه دلته د 5 reciprocal 5 inverse یا 1/5 که جنې مونږ لیکلی شو چې د یو میټرکس کوم reciprocal هغه به انورس وي نو لکه مونږ سره یو A میټرکس دی هغه به کوم reciprocal هغه به مونږ سره A انورس وي یعنی مونږ چې هر کله د یو انورس سره د یو میټرکس انورس سره د هغې میټرکس سره ملټیپلای کړو د مونږ سره به همیشه لپاره آیډنټیټي میټرکس راځي مونږ چې کوم کنډیشن دی د انورس لپاره هغه دا دی and not every matrix has an inverse یعنی مونږ سره هر یو میټرکس انورس نشي کېدلی یعنی د هغې د مونږ انورس نشي روباسلی د هغې لپاره څه خاص کنډیشن دی د انورس لپاره نو هغه راځو هغه وایو چې کوم پیرنی کنډیشن دی it must be a square matrix یعنی مونږ چې کوم میټرکس انورس اغلو هغه به زمونږ سره همیشه لپاره سکویر میټرکس د سکویر میټرکس څه مطلب سکویر میټرکس دا مطلب چې هغې کې چې کوم رو او کالم تعداد دی هغه زمونږ سره سیم وي یعنی د کوم ډایمنشن دی هغه زمونږ سره سیم وي رو او کالم زمونږ سره ایکول دي نو هغې ته مونږ سکویر ویلی شو او چې کوم زمونږ سره ریکټینګولر میټرکس وي نو هغه مونږ انورس هیڅکله نشو اخیستلی ځکه چې هغه د کنډیشن نه اپلای کوي نو د دې وجې مونږ هغه انورس نشو اخیستلی او بل په انورس کې مونږ د هغه میټرکس ډیټرمنټ معلوموو نو ځکه د ډیټرمنټ لپاره مونږ سره د سکویر میټرکس لازمي وي نو د دې وجې مونږ په انورس کې هم سکویر میټرکس مونږ ته لازمي دی چې کوم د کنډیشن دی د ډیټرمیننټ از ناٹ زیرو کوم مونږ چې ډیټرمیننټ اغلو هغه زمونږ سره نان زیرو وي یعنی نان سنګولر وي نو بیا هم مونږ انورس معلومولی شو که چېرې زمونږ سره د زیرو برابر شو مخکې مونږ د دې کلکولیشن نشو کولی ځکه د دې کوم ډیټرمیننټ دی هغه زیرو دی سنګولر دی نو دې وجې مونږ مخکې هغه سالو کولی نشو it's denoted by A inverse مونږ دا د دې نه ډینوټ کوو یعنی A او کوم میټرکس دی هغه او هغه باندې بره شانتې ورکوټه باندې بیا ماینس نو دې ته مونږ وایو A انورس مخکې راځو مخکې یو اهم پوینټ دی چې هغه په انورس کې ډېر اهم رول ادا کوي هغه د adjoint of matrix یعنی adjoint of matrix څه ته وایي adjoint of matrix دې ته وایي change the place of the main diagonal and change the sign of secondary diagonal یعنی چې کوم مین ډایګنل باندې ایلیمنټ وي هغه مونږ پلیس چینج کړو مین ډایګنل مونږ ویلي وو چې کوم په میټرکس کې د پلانې رو نه چالو شي پلانې رو او پلانې کالم چې کوم ایلیمنټ وي هغه بیا دارنګې دویم رو او دویم کالم چې کوم ایلیمنټ وي هغه بیا دریم رو دریم کالم چې کوم ایلیمنټ وي هغه لکه دا به داسې روان دي نو دې ته وایي مین ډایګنل ایلیمنټ هغه زمونږ سره چینج شي and change the sign the secondary diagonal element او چې کوم زمونږ سره تبدیل شي ساين څه مطلب چې کوم پلس وي هغه ماینس شي او چې کوم ماینس وي هغه پلس شي نو دې ته مونږ وایو adjoint of matrix as denoted by ADGA کوم د ADG دا زمونږ سره adjoint ظاهري او د A زمونږ سره matrix سمبل دی نو راځو نیکسټ بورډ طرف ته زموږ سره دی په دې بورډ باندې اگزامپل راځو چې اگزامپل په ذریعه سره خپل لیکچر باندې ځان پوه کړو نو زما سره اگزامپل دی ما یو میټرکس اخیستی دی هغه نه ما ظاهر کړی دی هغې چې کوم ایلیمنټس دي هغه دي -2 -1 3 4 دا د میټرکس ایلیمنټ دي که موږ وګورو دا خو زموږ سره یو کنډیشن اپلای کوي دا زموږ سره سکویر میټرکس دی آیا دا زموږ سره دویم کنډیشن اپلای کوي او که نه اپلای کوي یعنی ډیټرمیننټ د زیرو راځي یا نان زیرو راځي راځو مخکې ډیټرمیننټ ګورو چې هغه آیا زموږ سره زیرو راځي یا نان زیرو راځي زموږ سره دی سولوشن وی وانټ ټو فایند A انورس مونږ غواړو چې معلوم کړو A انورس نو زموږ سره A انورس چې کوم برابر دی هغه دی 1 ډیوایډ بای A ډیټرمیننټ adjoint of A یعنی A ډیټرمیننټ کوم چې ویلیو راځي هغه به مونږ ډیوایډ کې لیکو او هغې سره به ملټیپلای کوو د adjoint of A سره نو فرست وی فایند A determinant
مونږ په معلومو ا ډیټرمیننت ځکه چې دې کې زمونږ سره ا ډیټرمیننت که زر راوته نو بیا مونږ مخکې دې پروسیجر نشو کولای مخکې مونږ دا نشو بوتلی سولوشن نو راځو چې ا ډیټرمیننت معلوم کړو آیا دا نان زیرو نمبر راځي که زمونږ سره زیرو نمبر راځي نو ما ا ډیټرمیننت ساين لګولې دا زمونږ سره ا ډیټرمیننت ساين دي دا کوم دوه لاین دي دا زمونږ سره ا ډیټرمیننت ساين دي مونږ په ډیټرمیننت باندې مخکې هم جو لیکچر اغستی و او یو ځل په تاسو بیا هم پوهیو ما نو زمونږ سره چې کوم مین ډایګنل الیمنټ دي لکه دا زمونږ سره مین ډایګنل الیمنټ دي دا به مونږ را سره ملټیپلای کړو او چې کوم سیکنډري ډایګنل الیمنټ دي هغه به را سره هم ملټیپلای کړو په خپله کې او بیا به مونږ د مین ډایګنل نه سیکنډري ډایګنل الیمنټ وباسو نو دا زمونږ سره د ډیټرمیننټ کوم رول دی هغه دا زمونږ سره دي نو مونږ مین ډایګنل په خپله کې ملټیپلای کړی دی سیکنډري ډایګنل په خپله کې ملټیپلای کړی دی نو زمونږ سره مین ډایګنل راغلی دی -8 او منځ کې ماینس لګولی دی ځکه چې دا به زمونږ د مین ډایګنل نه سیکنډري ډایګنل ماینس کوو زمونږ سره چې کوم سیکنډري ډایګنل نمبر راغلی دی هغه دی -3 او منځ کې ماینس دی نو دا به شي -8 + 3 ماینس ملټیپلای بای ماینس زمونږ سره پلس راکوي نو دلته به شي -8 + 3 که دا مونږ مزید حل کړو نو زمونږ سره راغو ا ډیټرمیننت -5 نو که دا مونږ وګورو نو دا هغه نان زیرو الیمنټ دی یعنې نان زیرو نمبر دی نو is not equal to 0 نو مونږ دا غنلی شو چې دا مونږ مزید حل کولی شو نو اوس راځو چې مونږ ا جوینټ اف میټرکس معلوم کو او جوینټ اف میټرکس باندې ځان پوي کو ځکه چې دلته زمونږ سره وخت کم و نو دلته مونږ په اگزامپل کې ا جوینټ اف میټرکس ډېر ښه وپېژنو نو جوینټ اف میټرکس دا دی چې مونږ ویلو په ډیفینیشن کې چې مونږ مین ډایګنل الیمنټ پلیس چینج کوو که مونږ وګورو نو مونږ سره هلته -2 د پلنې رو او پلنې کالم کې و نو دا زمونږ سره -2 لوکیشن دی نو دلته که مونږ وګورو نو پلنې رو پلنې کالم کې زمونږ سره 4 دی یعنې دا زمونږ سره 4 دی او که مونږ وګورو نو هغه میټرکس کې زمونږ سره 4 هغه دویم رو او دویم کالم کې و که دلته مونږ وګورو نو دویم رو دویم کالم کې زمونږ سره -2 دی نو مونږ دا ویلی شو چې د کوم لوکیشن دی هغه مونږ چینج کړی دی یعنې د دې مونږ کوم پلیس دی هغه مونږ بالکل چینج کړی دی د کوم کنډیشن و په ډیفینیشن کې هغه دا و چې مونږ به د سیکنډري ډایګنل ساين چینج کوو نو که مونږ دلته وګورو دا زمونږ سره سیکنډري ډایګنل دی او دې ساين چینج شوی دی هلته که مونږ وګورو نو هلته زمونږ سره -1 دی او دلته که مونږ وګورو نو دلته زمونږ سره 1 دی هلته مونږ وګورو نو هلته کوم ا میټرکس دی د هغې کوم ساين د هغه پلس دی دلته که مونږ وګورو نو دلته ماینس دی دا زمونږ سره ماینس دی زمونږ سره فارموله ده د ا انورس لپاره دا به هغې کې پوټ کړو نو مونږ به اول ا انورس ولیکو د ا ډیټرمیننټ په ځای به مونږ ا ډیټرمیننټ پوټ کړو لکه زمونږ سره راغو 1/5 او کوم جوینټ اف ا دی هغه به مونږ پوټ کړو نو زمونږ سره دا شو ا انورس نو دا هغه زمونږ سره د ا انورس سولوشن زمونږ چې کوم لیکچر و هغه ډېر مزیدار لیکچر و آی هوپ چې تاسو پرې پوه شوي وئ هغه و انورس اف میټرکس والسلام